نو دا الله عز وجل څخه مغفرت وغواړي په وحدانيت کې ومني او بیا په توبه رجوع ورته وکړي. بېشکه چې زما رب ډېر نږدې او قبلونکی دی. توبه استغفار او دعا قبلوي چې دغه وحدانيت د ټولو انبیاو دعوت دی او ټول خلق دی د یوه الله وعبادت ته رابلل. صالح عليه السلام به همیشه نصیحت او دعوت کاوه د وعظ هر طریقه استعمالول خو قوم یې بدبخت و ځان یې نه پوهاوه. څو صالح عليه السلام په عذاب وبېرول چې د هغه په جواب کې قوم ورته وویل وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا ان كنت من المرسلين. والايه صالحه كتد رسولانو تخيه رشته وايه هغه عذاب چې ته موږ په دېروي او وعده یې کوي هغه راول ولې دندوي. خو صالح عليه السلام په جواب کې ورته وویل قال يا قومي لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح عليه السلام والإيز ما قوما ولي بربدي تلوار كوي چه عذابي غواري ده ما خطر نكي چه توبه ده يعني ولي عذاب غواري توبه ولي نكاكي كتاسي ده الله عز وجل تخده مغفرت خشتنا وكي او توبه وكاكي الله عز وجل بهم رحم دربان جوز. صالح عليه السلام وعد نصيحت ورتكاوة لك هدى عليه السلام شو عاجانو تنصيحت كاوة مگر دوي دا عاجانو پر قسم انكار كاوة او داي ويل شو پا مش طولو كي يوازي ودت رسالات راغي دي اختيار كسو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. ایا زموږ د ټولو په مابین کې پر ده وحي نازلې سوي دي؟ دا وحي نه دي بلکې دی درواغجن متکبر دی والعیاذ بالله. او بیا یې صالح علیه الصلاة والسلام ته وویل په تا سحر سوی دی؟ قالوا انما انت من المسحرین. او بیا دا قوم و هغه مؤمنانو ته راغله چې پر صالح علیه السلام ایمان راوړی وو او ویل تاسې د صالح سره مؤمنان سواست د ده خبرې منئ؟ هو ویل هو. کفار ویل پر هر شي چې تاسې ایمان راوړی دی موږ هغه نه منو. قالوا انا بالذي آمنتم به انا كافرون. خو صالح عليه السلام بیا هم دعوتول او دعوتول څو خبره دې ځای ته ورسېده چې قوم به شړي خپلو مجلسو ته نه پرېښاوه او ویل ته او ستا ملګرې موږ پر بدپالۍ نیولي یاست موږ ته مه راځئ. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. ولنغواړو چې ودي وینو ته پر موږ نحت یې د کومه وخته چې ته دغه دعوت کوې چې موږ دې ووینو پر موږ آفات او مصائب راسي موږ ته مه راځه راڅخه لرې سه. صالح عليه السلام ورته وویل قال طائركم عند الله بل انتم قوم تفتنون. صالح عليه السلام وویل ستاسې بدفالي د الله په نیز ده چې د دغه کفر په بدل کې درکوي بلکې تاسې امتحانیږي کله راحت کله زحمت درباندې راځي چې تاسې توبه وکاږئ چې تاسې توبه کاږئ کیا خبره و دشمني او داسې ځای ته ورسېده چې د صالح علیه السلام سره ناسته بدبختي بلل نور سره کښېنستل. کوم وخت چې خبره دې ځای ته ورسېده نو صالح علیه السلام انذار او تحذير ورکړي اول قوم قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. والإذ ما قوم تاسما تواز كذا دخبل رب ترابة برحق وم أو ما تدخبل ترابة رحمة نبوة راكري به نو کچیر زه د خپل رب نافرمانی وکم څوک به مې د الله عز وجل د عذاب اخلاص کی او عجب خدا ده چې زه تاسې الله ته بولم او تاسې مبتانو ته بولی تاسې و ما ته بېله ضرره او نقصانه بل شی نه را زیاتوي. دلته نو قوم ورته وویل که ته د رښتیا نبی یې او تا ته وحی راځي موږ ته معجزه راښکاره کړه. ما انت الا بشر مثلنا فأتي بآية إن كنت من الصادقين. نية مقر يو بشر
انسان زموج په مثل او کته پر دغه څنګه چې زنبیم او ته غواړې چې موږ ستا متابعت وکړو نو معجزه علامه ستا د نبوت راوړه که ته د صادقانو رښتیا ویونکو څخه یې. او ویل موږ هره معجزه نه غواړو، موږ یې خوښوو. هلته یوه ډېره لو ډبره سخر یا لاش غوندې ډبره پرته وه. ویل موږ غواړو چې دغه ډبره وچې وي او د هغې څخه اوښه راووځي. اوس د قوم مشران سره ناست دي، خاندي، او د پسخند پر ډول هر یو شرط ایږدي. یوه ویل دغه اوښه به د لسو میاشتو حامله وي، برال به بوي. بل ویل رنګ یې باید سور وي. هغه بل ویل باید ډېرې وړې ولري. یوه بیا ویل باید ډېره لو اوښه وي، دونه اوښه چې موږ په ژوند نه وي لیدلې. دا باید دونه غټه وي چې یوه ورځ دا د تا اوبه چښي او یوه ورځ یې موږ چښو. دغسې مشکل او غیر عادي شرطونه یې ښوول. صالح علیه السلام ورته ویل که دغه آیه یا معجزه چې تاسې غواړئ که درته راغله بیا نو تاسې ایمان راوړي؟ دوی ویل هو. صالح علیه السلام ویل خلق راټول کړئ. په هغه وعده سوې او معینه سوې ورځ خلق سره راټول شول او صالح علیه السلام و خپل رب ته په دعا سو. ځکه ورېږدېده او هغه سخر وچاودي. اوس د دوی په حضور سمودیان ورته ګوري چې د هغه سخر یا ډبرې څخه لو اوښه راووتل. دونه لو اوښه وه چې دوی په ټول عمر نه وه لیدلې، بلکې په ټول تاریخ کې هغه لو اوښه دغه اوښه ده. دونه لو اوښه وه چې په یوه وار یې دونه اوبه چښلې چې هغه اوبه د یوې قریې یا یوه کلي یوه ورځ بسېدلې. او د لسو میاشتو حامله هم وه، برال به وه چې موږ برال به ورته وایو. او د لنګون وخت یې رانږدې و. ټول هغه اوصاف پکښې وه چې سمودیانو د شرط پر ډول ویلي وه. او الله عز وجل د صالح علیه السلام پر ژبه فرمایي ويا قومي هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. موسى عليه السلام خفل قوم تول إذ ما قوم دغ أشد الله جل جلاله أشد نسبة يفدي خاطر الله توقي شاء الله جل جلاله خلق كريو دغ أشد سخنوز يجدلي بلكي بخلق ترى مخلوق و نو ځکه ناقة الله یې ورته وویل او دا تاسې ته معجزه ده. نو دا اوښه پرېږدئ چې د الله عز وجل په مځکه کې خوراک کوي، په بدۍ او آزار لاس مور غځوي، لاس مور وړي چې آزار یې نه کوي. او که مو آزار کړه نو به تاسې ته نږدې ډېر ژر عذاب راځي. او بیا صالح علیه السلام ورته وویل قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. صالح عليه السلام وویل دا اوښه ده ستاسې په غوښتنه زما د نبوت معجزه. یوه ورځ د جې د چښلو ده او یوه ورځ ستاسې د اوبو د چښلو ورځ ده. او تاسې جې اوښې ته هیڅ ضرر مه رسوئ، که نه نو وبه نیسي تاسې د لویې ورځې عذاب. اصلا خبره داسې وه څرنګه چې دا اوښه ډېره او غیر عادي لو اوښه وه، نو کم وخت چې به دا د اوبو وچښلو ته راغله نور ټول حیوانات به ځینې بیرېدل او تورېدل. نو صالح علیه السلام دا فیصله وکړه چې یوه ورځ دې دغه اوښه اوبه چښي او یوه ورځ یې د قوم او د هغو د حیواناتو. د اوبو تقسیم یې ور وکړ او ویل پام کوئ چې آزار ور ونه رسوئ، کنې تاسې ته به ډېر لوی عذاب راشي. اصلا دغه د اوبو تقسیم د الله عز وجل د طرفه سوی و. او الله جل جلاله په سورة القمر کې فرمایي انا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم ان الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. الله عز وجل فرمایي موږ د دوی د امتحان دپاره د دغه اوښې لیږونکي یو. پس ای صالح علیه السلام منتظر اوسه، دوی ته او صبر وکړه. او دوی په دې خبر که چې د دوی په ما